آیا تاسو یو کوچنی بزنس لري او غواړئ چې خپل بزنس ته وده ورکړئ؟ آیا تاسو یو بل چا سره کار کوئ او دائم په دې فکر کې یاست چې زه څنګه کولای شم چې دا کاروبار ته زه وده ورکړم؟ دې سوال د جواب لپاره زه به تر ټولو اول تاسو نه پوښتنه وکړم، له غنه وروسته به زه تاسو ته ووایم چې څنګه تاسو دا کولای شئ. تر ټولو اول تاسو نه زه پوښتنه کوم، ځکه اوس وایم چې مخابراتي شرکت، نو تاسو ذهن ته کوم شرکت راځي؟ او یا که زه رستورانت وایم، نو تاسو ذهن ته کوم رستورانت په ذهن کې درځي؟ صحیح ده؟ نو دا کوم ایمیج یا کوم بزنس نیم چې تا ذهن ته راغی، دې ته موږ په مارکیټینګ کې مایند سپیس وایو. یعنی هغه کاروبار دومره کار کړی ده، دومره مارکیټینګ یې پتا کړی چې اوس د هغه نوم ستا په ذهن کې ثبت شوی ده. او کوم نوم چې ستا په ذهن کې ثبت دی، ته به دقیقاً همغه بزنس ته ورځې، یا همغه رستورانت ته به ورځې خواړه به خورې، یا همغه مخابراتي شرکت نه به ته خدمات اخلې. زه به تاسو ته د سایکالوجي له حسابه یو مثال درکړم. سایکالوجي کې یو رول ده، که چیرې ته یو کار یو صورت دوامداره ترسره کړې، نو هغه څه کېږي؟ هغه ستا عادت باندې تبدیلیږي. د مارکیټینګ یوه سروې شوې ده چې که چیرې ته یو چای په دوامداره توګه ډېر صفحې واورې، حتی که ستا بد هم راځي له غشینه، نو کره کره د خپله ستا ذهن چې ده دا به مني او هغه به خوښوي. یعنی که موږ دا دقیقا مارکیټینګ سره موږ وصل کړو، نو که ته یو بزنس نیم یا یو کاروبار نوم په دوامداره توګه ته دېرش دفعې اورې، که حتی ستا د هغه پروډکټ یا سرویسز خوښېږي هم نه، نو ته به هغه کره کره خوښوې او له هغه نه به ته پرچیس یا خریداري کوي. مخکې له دې چې زه تاسو ته ووایم چې تاسې کوم مارکیټینګ چینل څخه استفاده کوئ چې دغه مایند سپیس یا د ذهن فضا خپل د مشتریانو په ذهن یا فکرونو کې زیاته کوي، زه به تاسو ته یو د راز خبره ووایم. هغه دا چې کوچني بزنسونه ته دا مهمه نه ده چې دوی ښه مارکیټینګ کوي که خرابه مارکیټینګ کوي. تر ټولو مهمه اوله کې، یعنی هغه پرایمری سټیپ کې، دا مهمه ده چې دوی اقلن یو مارکیټینګ وکړي. زه تاسو ته یو مثال وایم. ما یو رستورانت و، نوم به نه اخلم، هغه ډېر زیات خپل دا پوسټونه زیات شیر کول او په مختلفو ګروپو کې خپل پوسټونه شیر کول. یعنی دې یو روپۍ هم نه مصرفوله، خو بیا هم ما چې څو دفعې د هغه پوسټونه ما وکتل، نو زه هغه بزنس ته لاړم، اوس زه د هغه یو ریګولر کسټمر یم. نو دغه رقم ته تاسو هم کولی شئ، خو زه به اوس تاسو ته ووایم چې څنګه وکړئ، دا کوم مارکیټینګ چینل څخه استفاده کوئ او څه رقم یې ترسره کوئ. موږ ارزښت زیات مارکیټینګ چینلز لرو، یعنی که زه درته ووایم له دېرشو نه زیات لرو، خو که ډیجیټل مارکیټینګ ته راسو، ډیجیټل مارکیټینګ کې موږ شپږ یا اووه ډېر مهمه مارکیټینګ چینلز لرو، چې له هغه نه به یو څو دانې زه تاسو ته نن ووایم. تر ټولو اول څه د سوشل میډیا ده. سوشل میډیا تر ټولو مهمه سټیپ ده یا چینل ده په ډیجیټل مارکیټینګ کې. په سوشل میډیا کې به ډېر مهمه کوم یو ده؟ فیسبوک ده. بیا د فیسبوک لپاره تاسو څه باید وکړئ؟ دوه شیان ډېر مهمه دي، کمیت او کیفیت، یعنی کوانتیټي او کوالیټي. صحیح ده؟ تاسو څومره باید، کوم کوانتیټي باندې باید پوسټونه تاسو وکړئ او کومه کوالیټي باید ولري. د کوانتیټي لپاره سروې ښیي چې تاسو د ورځې یو پوسټ تر دوه پوسټه وکړئ. صحیح ده؟ نه زیات نه کم، یعنی یو پوسټ تر دوه پوسټه. که ډېر زیات پوسټونه هم وکړي، مطلب د ورځې اووه پوسټه لس پوسټه وکړي، نو دا د فیسبوک الګوریتم نه خوښوي او کیدلی شي چې ستا دغه کوم پوسټ د ریچ او انګیجمنټ کمه شي. او که ډېر کم هم وکړي، نو دا هم فیسبوک الګوریتم نه خوښوي. او که چیرې کیفیت ته راسو، تاسو باید خپل کانټینټ ته یو فوکس ورکړي، یعنی مطلب داسې کانټینټ خپور نه کړئ چې تاسو هر شی راواخلئ او خپل فیسبوک صفحه کې خپور کړئ. تاسو کانټینټ باید یو تمرکز یا فوکس ولري، او تاسو باید ډېر ښه ایډیټنګ وکړئ، د ایمیج استعمال صحیح وکړئ، د کالر استعمال صحیح وکړئ. دا ټول زښته زیات مهمه دي. په سوشل میډیا کې نور څه ډېر زیات مهمه دي، یعنی یوازې فیسبوک سوشل میډیا کې نه ده، تاسو کولی شئ لینکډین او ټویټر هم استفاده کړئ، انستا استفاده کړئ. لکه څنګه چې ما تاسو ته احواله کې ویلې، د مایند سپیس ډېر زیات مهمه ده. تاسو خپل په کسټمر ذهن کې هغه مایند سپیس ترلاسه کړئ. نو دغه لپاره یوازې فیسبوک مهمه نه ده، هغه کسټمر تاسو باید له فیسبوک نه، انستا نه، ټویټر نه، یعنی څونه میډیم څه دي یا څونه پلاتفارمونه څه دي، له دې ټولو نه تاسو نه واوري.
په سوشل میډیا کې یوټیوب هم ځکه زیات مهمه ده که تاسو څه ټیکنیکل بزنس لري نو ډیر زیات مهمه ده چې تاسو لاړ شئ په یوټیوب کې ویډیو جوړ کړئ او هغه کې د خپل د پروډکټ یا سرویس په باره کې معلومات ورکړئ که هغه ټیکنیکل سرویس یا پروډکټ هم تاسو نه نو تاسو کولای شئ چې د خپل د بزنس نه ویډیو جوړ کړئ او یوټیوب کې خبره کړئ نو دا ځکه مهمه ده هیڅ کله هم دا فکر مکو چې کسٹمر به تاسو په باره کې سرچ نکړي کسٹمر زی یوټیوب کې سرچ کوي ته باید هلته کنټینټ ولرې هلته ویډیو ولرې بل شی چې ډیر زیات مهمه ده چې تاسو باید ویب سایټ ولرې نو که چیرې تاسو اوس فعلاً ویب سایټ هم نه لرئ نو د ویب سایټ جوړول د پلیټ فارمونو لکه ویکس او یا هم وردپریس دومره اسانه دي چې که تاسو یو ځلې لاړ شئ او هلته سایټ جوړ کړئ نو تاسو تصور هم ونه کړئ چې دا څومره اسانه دي یعنی 15 دقیقو کې ته کولی شئ چې یو مکمل ویب سایټ جوړ کړئ نو ویب سایټ جوړ کړه او هلته هم اتا پرزنس ډېر زیات مهمه ده ځکه چې مشتری ته یو کریډیبلټي پیدا کوي په تا اعتبار کوي صحیح ده او لغه نه ورسته ویب سایټ مو څه کله جوړ کړل ایسیو ډیر زیات مهمه ده تاسو ویب سایټ باید په سرچ کې را هم سی دا چې ایسیو څنګه تر سره کیږي دا ډیر یو غټ بحث ده زه نه غواړم دې ویډیو کې پر بحث وکم خو مهمه ده تاسو په دې باندې هم کار وکړئ بل څه ده ډیر مهمه ده کنټینټ رائټینګ تاسو یعنی په فیسبوک کې په سوشل میډیا کې کنټینټ لرئ خلک ګوري کوسونه تاسو په یوټیوب کې ویډیوګانې لرئ اوس دا هم ډیر مهمه ده چې ته د خپل بزنس په باره کې په ویب سایټ کې ولیکې خلک راځي سرچ کوي د رټن ډول سره نو هلته ته باید کنټینټ ولرې او مختلفه معلومات خپل مشتریانو ته ورکې یو بل چینل چې ډېر زیات مهمه ده او زه چې ګورم خصوصا په افغانستان کې ډېره کمه توجه ورته کیږي هغه واټساپ مارکیټینګ ده دا چې واټساپ مارکیټینګ څنګه کیږي یعنی ای تو زید خو ډیر غټ بسته خو که زه لنډ تاسو ته ووایم د واټساپ لپاره څه ډیر زیات مهمه ده هغه دا ده چې موږ باید زیات کانټاکټس ولرو او هغه کانټاکټس یا نمبر هم باید تاسو سره په موبایل کې سیف اوسیږي اوس د سیف کولو لپاره کیدلی شي تاسو په یو ورځ کې 500 مسج یا هم زر مسج ولرئ دا خو ټول ته نه څه کولی چې مانولي سیف کې ځان سره نو دې لپاره هم موږ ټولس لرو هغه ټولس او اپس به تاسو سره مرسته وکړي چې تا هغه په اوټوماتیکلي سیف شي او چې کله ته وروسته په سټاتس کې چای اچوې نو هغه به ستا کوم ایمیج څه ده یا کوم کانټینټ څه ده په سلهاوو په زرهاوو ویوز ولري او د واټساپ ویو ډیر زیات مهمه دي نسبت له فیسبوک او نورو نه ځکه چې واتساپ جنرالي ډیر څه یو پرسونل میډیم ده نو چې کله هغه مشتری ستا سټیټس ګوري او هغه ته ریپلای درکوي نو دې کې د کنورژن امکانات زخته زیات دي بل څه چې ډیر زیات مهمه دي هغه د ارتس روانول دي نو ارتس روانول خو ډیر زیات ایزي ده تاسو کولی شئ چې خپل په ارتس کې مسج ناو کال ټو اکشن ورکي او یا هم بل هغه هم استفاده کولای شي بل کال ټو اکشن هم استفاده کولای شي د ارس لپاره زه تاسو ته چیلنج درکوم چې تاسو صرف یو کار وکړئ چې یو دفعه $15 تاسو مصرف کړئ او تاسو وګورئ چې تاسو ته څومره ریزلټ راولي نو که تاسو یو کوچنی بزنس لرئ دا هم ډیر مهمه ده تاسو وړکی بجټ دې لپاره مصرف کړئ چې مارکیټینګ بجټ وسیږي او هغه تاسو ته نوي مشتریان راولي نو دې ویډیو کې موږ په دې وغه غېدلو چې څنګه تاسو کولای شئ چې مایند سپیس یا ذهني فضا خپل په کسټمر د کسټمر په ذهن کې ترلاسه کړئ موږ په سوشل میډیا باندې وغه غېدلو موږ په ویب سایټ باندې په ارس باندې په واتساپ مارکیټینګ باندې دا ټول هغه موضوعات دي چې دا تاسو کولای شئ چې په عملی توګه عملی کوي یا اکشن ورکوي او په دې باندې کار وکړي نو که چیرې تاسو هم غواړئ یو کوچنی بزنس لرئ او غواړئ چې بزنس مو وده ورکړي نو یوازې دا مهمه نه ده چې تاسو دا ویډیو وکتله او نور خبره خلاصه تاسو کومنټ کې ولیکئ چې تاسو هم غواړئ چې خپل بزنس ته وده ورکړئ او یوه ورځ ستاسو د کوچنی بزنس ډېر یو غټ بزنس باندې بدل شي.